څوک خاندي که څوک جاړي پکې اوسي د یو بل نه مینې غواړي پکې اوسي پښتونخوا دې تل اباد وي سایله د ګلونو سندرغاړي پکې اوسي. سلامونه ملګرو، مونږ ذکر کړی و د ښکلي سوات او بیا د صخرې او دلته راغلي وو د وحید زمان لالا خواله د مفتي هلال خواله او ډېر ښه موسم دی، دغه لوړ غرونه دي او یخ سوري دی او مونږ ګرمۍ وښلي خلک یو، په مونږ خو دغه هواګانې ډېرې زیاتې ښې لګېږي او د درمان خبره چې کښېنمه نو بس خوب راځي ځکه چې ګرمۍ وښلی یمه. نو راغلي وو دلته په دې حالي غمګین صاحب هم و د وحید زمان لالا سره، د وحید زمان لالا د کور ودان وي، دغه دیره دې آباد وي. نو د یاد په توګه باندې مونږ غواړو چې د هغوی نه هم څو شعره واورو، ریکارډ یې کړو، بیا یې له ځان سره ویسو. نو بس دا تاسو او دا په دې حالي غمګین صاحب و، نو شعرونه به راته هم ووایه او یو څو خبرې را سره هم خپلې شریکې کړئ. ډېره زیاته مننه ستاسو د راتګ سوات ته، او زه هم په ناروغۍ راغلی یم د کراچۍ څخه، او الله پاک دې د دې دا ډېره ودانه لري، دا میلمه کور دی او د میلمه نه خالي نه لکه الله دې دې له عزت ورکړي، او څومره چې دوی د میلمنو قدر او عزت کوي الله پاک دې د دې قدر وکړي. زه ستاسو د دې پروګرام کتونکو ته په ډېره مینه السلام علیکم وایم، او دا پروګرام چې چرته څوک ګوري نو انشاءالله چې دا یادونه او دا خوندونه او دا نظارې به یاد لري انشاءالله. او د دې په فرمایش یو غزل دی نیمګړی شانتې، د هغې غزل نه وړاندې یو 3 شعره دي چې تصور مې په رنګونو ګلکاري کوله، چې تصور مې په رنګونو ګلکاري کوله، نه جوړېده خیالي تصویر کمې خواري کوله، او د زړه ورغلي کوشیرونه مې بیا اوروریده، د زړه ورغلي کوشیرونه مې بیا اوروریده، چې مخالف سره اشنا مې رازداري کوله، او د غمګین زړه د هر ارمان قاتله پیژنم دی، د غمګین زړه د هر ارمان قاتله پیژنم دی، دا زه چې چپ وم دا مې ستا پرده داري کوله. ډېر ښه دی غزل دی چې د مسافرۍ په دغه باندې دی چې په وړاندې وړاندې تلکه خو په بیرته ورته ګوري، د وطن په سفر ځي ځکه خپل دلبر ته ګوري، څومره ګران هغه ساعت وي جدایي چې منځ کې راشي، جدایي چې منځ کې راشي، زړونه شوري سترګې اوري، د یو بل بشر ته ګوري، د وطن په سفر ځي ځکه خپل دلبر ته ګوري. دا حیا د که غرور دی په والله که پرې پوهېږم، په والله که پرې پوهېږم، زه و یار طرف ته ګورم، هغه پورې غر ته ګوري، د وطن په سفر ځي په وړاندې وړاندې تلکه خو په بیرته ورته ګوري. شعر دی جی هر اختر ته یې امید وي مسافر لالې به راشي، مسافر
لاله براشي دا دې دا اختر هم تیر شو اوس ببل اختر ته ګوري د وطن په سفر ځي زکه خپل دلبر ته ګوري د ظلمو زامنو لارې ډېرې خویاندې میاندې ساري ډېرې خویاندې میاندې ساري کله تمه د شپې کړي کله بیا سحر ته ګوري د وطن په سفر ځي زکه خپل دلبر ته ګوري په غمګین شي مهربانه لویه خدایه لویه خدایه لویه خدایه لویه خدایه د نیستۍ په دام کې ښکیل دی ځکه ستا لوی در ته ګوري د وطن په سفر ځي ځکه خپل دلبر ته ګوري ډېر مننه ستاسو ډېر ښه دی. خدای دې د هر چا نیستی په سین لاو کړي. آمین الله